اتما صلیبی جګړه. کله چې فرانسوي صلیبی لخر سالار په مصر کې ماتې وخوړه او د تاوان په ورکولو سره آزاد کړی شو، نو د غچ اخیستلو لپاره یو ځل بیا د جګړې ډګر ته راووت. مګر دا ځل یې خپل لور د بیت المقدس پر ځای د افریقا او تونس تر مسلمانانو پر لور وګرځو. فرانسوي پاچا د سوداګرو په واسطه د تونس دولت سره لانجه وکړه او بیا یې دا لانجه تر شخړې ورسوله چې د فرانسوي پاچا سره د قبرس او د سلسلې دولتونو هم مرسته وکړه، چې د 300 کښتیو او 6000 لښکر سره د مسلمانانو پر لور حرکت وکړ. همدې سره سلطان ابو عبدالله بن ابو زکریا د دې خبر په اورېدو له ټولو اسلامي هیوادونو مرسته وغوښته او خپل د جګړې لپاره تیاری پیل کړو. سلطان د صلیبي لښکرو سفیر ته د خپل نومیالي شاعر ابي مترو شعرونه ورکړه چې د هغې مطلب دا و چې د تونس سیمه ډېره پراخه ده ستاسو د دفن کولو لپاره. اسلامي لښکر لومړی د صلیبیانو د خوراکي توکو ظاهرې له منځه یوړې او ټولې لارې وربندې کړې. په کوم لور کې چې صلیبي لښکرو شتون درلود، د هغه موسم هم د هغوی دښمن شو او هلته وبا ګډه شوه او اسلامي لښکر هم پرې د هر لور بریدونه پیل کړل، چې همدې سره د صلیبي لښکر سالار نهملی هم د وبا له وجې عمر او پات مات ګوډ لښکر د فرانسې په لور لاړ. همدې سره له صلیبیانو د مصر، شام او فلسطین ټولې سیمې د لاسه لاړې او اکای د وروستي مورچل په توګه پاتې وه. نو سلطان رکن الدین ظاهر بپریست صلیب ټغر د آسیا څخه د ټولولو هوډ وکړ او حسن القرب کلا چې د هسپتالیانو مرکز و چې د سرې میاشتې او صلیب احمر او د روغتونونو په نامه یې کار کوي له منځه یوړه. د دې تر څنګ یې د ټمپل چې د عبادت ځایونو لپاره غوره شویو صلیبي لښکرو له منځه یوړو. سلطان سل کاله وروسته د هسپتالرانو کلا پته کړه. وروسته سلطان ترابلس مانپورټ کلاګانې هم پته کړې. د صلیبیانو په پرله پسې ماتو له کبله دا ځل له تاتاریانو سره لاس یو کړ او په 1271 میلادي کال کې 13000 لښکر له تاتاریانو سره یو شو او د شام په لور وخوځېد او د حمص په علاقه کې د مسلمانانو پر وړاندې جګړه پیل کړه. دا جګړه د نورو جګړو پر تله ډېره خونړې وه چې د تاتاریانو او صلیبیانو په ماتې تمامه شوه. له دې وروسته سلطان قلاون المراقب ترابلس پته کړ او اسلامي لښکر اکا په لور لاړ او په 1291 میلادي کال کې د صلیبیانو وروستی مورچل اکا هم محاصره کړ او صلیبیان یې له سخت فشار لاندې ونیول او سلطان خلیل الشریف د یو خونړۍ جګړې وروسته کلا پته کړه چې 10000 صلیبیان پکې مړه شو. سلطان د اکا وروسته سور سیدا هیپیا او سقیلیا پته کړ. د آسیا له خاورې د صلیبیانو ټغر ټول کړو.